أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر نن مو نخترو غرت رغلیو په سراد علاقہ بنگ شو تیرا خو خو شعراو اور خو قدرمنو ذوق والا دوستانو سارا دیر خواندوار محفل دے اول دینا پہلا سمو د خپل مشاعرے آغاز وکو د نعت شریف سارا د دو مصرو ز د دی آغاز کوم ستنوے حبیبا دا جہان بکلاو ستنوے حبیبا دا جہان بکلاو خیستاز مکا او خکل شین آسمان بکلاو ستنوے حبیبا دا جہان بکلاو خیستاز مکا او خکل شین آسمان بکلاو دا تالا مخا کیگی تل آتاپ آدمیانو دا تالا مخا کیگی تل آتاپ آدمیانو ستاخکل مخ چه نوی رب عرفان بکلاو سپوگمه ستوری آنمر هر یو ده تال مخ نوری دی سپوگمه ستوری آنمر هر یو ده تال مخ نوری دی چه تی باعث نوی دارو خان بکلاو جانانا که دزمک پا مخ نویستا کدم جانانا که دزمک پا مخ نویستا کدم تسکین آتا پشاند غلامان بکلاو دیر خواگه شوارا رغلی دی اور مو کم مقصد دا پا رغلیو مصداق دا سیرو فی الارز تزمک پا مخ وگرزو مومن دا پارا پکار دی تغازمک پا مخ وگرزی دا خدای کرشمونا خواند واخلی لذات واخلی سبق واخلی نو دیر خواند من دیر مہمان نواز د موی تور اول ماسیاو کا دغه مو ته تعریف نشو کول دی واخ کې مو سره خخ دوستان موجود دی کاغو زوق دیر انتها ته رسیدلې اور غنا سیوا خنام ور شعرا موجود دی کاغو کې د مو سره مشر ملمات حکم دی آغا حاجی سورابتین ناتوان دوست رزی پایان دے سغامات سانگ تا موجود دے بیا دی کے مسارا دویام شاعر سغا دا میک محسید سا تعلق ہم لاری اغا دے نور زمان نور سید سغامات سارا موجود دے دی سارا دمو دیر قدردان پیر سید سید شہزاد حسین سا دیر قدردان کاستے مسارا موجود دے غلے دے بیا د دی اورغزئی ضلع یو ډیر قدردان میزبان او شاعر یوسف علی یوسف صاحب هم سره موجود دی دینا سیوا زب خپل تعارف هم کوم زه د استرزئی پایان اوسیدونکی ایجوکیشن سره تعلق لرم صفدر عباس عطا سروش منامال اوس خپل کلام سره د دې مشاعره آغاز کول غواړم امید لرم چې تاسو به ما سره د سفر د غزل اوریدو ډیر ذوق او شوق سره سر ته ورسو رب خاورې مکوڅې د خپل دلبر رب خاورې مکوڅې د خپل دلبر کا یا می هر نظر دلبر پسپین بشر رب خاور مکوچی د خپل دلبر کا یا می هر نظر دلبر پسپین بشر کا جانان په صحبت نشم قبلی دله کا جانان په صحبت نشم قبلی دله بیا متور سینا جوړ اغا تور هر کا مسترګ جانان مخ نشیلی دله
کم استرګي جانان مخ نشي لیدلې بیا معیار په غم کې واړه زیر زبر څه تهمت په اور کې سیزم دا بخاوي څه لوګیا او سپینلې ملا دلبر څه تهمت په اور کې سیزم دا بخاوي څه لوګیا او سپینلې ملا دلبر کا څه دلبر د ماشي هر څه به د ماشي څه دلبر د ماشي هر څه به د ماشي نور د نه غواړم څه جوړ م سکندر څه دلبر د ماشي هر څه به د ماشي نور د نه غواړم څه جوړ م سکندر کا بس یو ظالم دلبر غاړې تراشي بس یو ظالم دلبر غاړې تراشي بیا م نه هر قرباني لغه بشر دیوانه مې کا چې عقل مې تب تور شي دیوانه مې کا چې عقل مې تب تور شي یا مې ځان نه بے خبره کلندر یا مې یار د زنې خال کا چې عزیز شه یا مې یار د زنې خال کا چې عزیز شم یا وجود کې مت سرګان دغه دلبر یا مې یار د زنې خال کا چې عزیز شم یا وجود کے مت سرگن آغا دلبر کا کل اسر لباس کے راشی کلش نکے کل اسر لباس کے راشی کلش نکے خوارا شک ور پس استر گے بانڑ تر کا داخری مکتا چا دی رنگ دے سا آتا سارا ترچنگ شیخ کل ہے یار ترچنگ شیخ کل ہے یار بیا بحالا مستنا پشان اختر کا ساعتاب سارا ترچنگ شیخ کل یار بیا به حالا مستنا پشان اختر دی سارا ز دعوت پر کوم دمو مشر ملما گران ملما حاجی سراب حسین ناتوان تا سا غود راشی خپل کلام خپل زبان بندی خوشتا وارا